چې دا کله نه په کرکټ باندې پوه شوی ما خو داسې اوټ ما نه دی لیدلی که چې ما په پیله ځل باندې ولیدو نو دغه شکیب الحسن چې کوم نن زیاتی وکړو د انجلی میتیو سره داسې نه و په کار په کرکټ کې ځکه چې ته یو سپورټسمین یې تا له په کار دي چې داسې اوټ تا نه ورکولی تا به واپس کړی وې نن شکیب الحسن د سریلنکا انجلی میتیو سره ډېر غټ زیاتی وکړو ملګرو شکیب الحسن به تاسو ډېر ښه پېژنئ چې دا د بنګلادیش یو ښه آل راونډر دی ملګرو او د بنګلادیش په ټیم کې دغه شکیب الحسن چې دا زما ډېر یو ښه خوښ پلیر و خو نن چې هغه کوم حرکات کړي دي ملګرو په دې حرکت سره د شکیب الحسن نه زما دغه زړه تور شو د شکیب الحسن ملګرو تاسو به ویډیو هم کتلی وي چې دغه ډېر یو بد اخلاقه پلیر دی ملګرو په ډومیسټیک کې چې کله په بنګلادیش کې ډومیسټیک میچونو په هغې کې هم په یو میچ کې ما دغه لیدلی و چې ویکټ هم په لاته باندې وهلې وې او دغه ویکټ یې د ځمکې ته هم راویشتلې وې ملګرو په انټرنیشنل کې هم دا ما لیدلی دی چې په بیټ باندې هم ویکټ یې وهلې دي ملګرو شکیب الحسن نن د انجلی میتیو سره کم یو زیاتی کړی دی ملګرو چې د سریلنکا پلیر آوټ شو نو انجلی میتیوز په ډریسینګ روم کې ناست و نو په دغه ټیم کې هغه لږ لیټ شو هغه چې کله راغې بیټنګ دپاره نو دا اوس یو نوي رولز راوتي دي چې د بیټسمین سره دوه منټه ټیم وي په دوه منټه کې به دا لازمي د بال سامنه کوي چې په دوه منټو کې په ټیم ور واوړي نو بیا دغه بیټسمین چې کوم وي دغه د امپایر د سایډ نه اوټ وي نو کله چې انجلی میتیوز راغې بیټنګ دپاره هغه کله چې بال ته سامنه کېدو نو هغه چې کله وکاته چې هغه خپل هیلمټ راټیټ کړي نو په دې ځای کې چې د هیلمټ کومه پټه لګېدلې وي ملګرو هغه فاټه چې کومه ده هغه د انجلی میتیوز د هیلمټ شلېدلې وه نو په دغه ټیم کې هغه دغه کوم کسان چې ورسره نور کوم پلیران چې ورسره ناست وي هغو ته اشاره وکړه چې تاسو په ما پسې بل هیلمټ راوړئ هغه چې کله پسې بل هیلمټ راوړو نو دلته شکیب الحسن کم ځای ته وکړو ملګرو شکیب الحسن ورغې امپایرانو ته وویل چې دې بیټسمین خو د دوه منټو نه ټیم ډېر زیات واخیستلو او دې ته مونږ بالینګ نه کوو دا خو آوټ دی نو په دغې وجه باندې امپایرانو هم هغه آوټ ورکړو خو دغلته ملګرو د کیپټن سره دغه اختیارات وي چې هغه کله بیټسمین آوټ شي داسې په غلطه کې آوټ شي نو هغه واپس کولی شي لکه ملګرو ما ډېر داسې بیټسمینان ولیدو چې کله رننګ کوي خو په رننګ کې د هغو بوټ وخیږي یو خو داسې چې هغه رن آوټ کوي او ځان نه ګذار کوي هغه خو بله خبره ده خو کله ما داسې بیټسمینان لیدلي چې هغه واپسې کې ځي نو بوټ وخیږي د هغې نه پس هغه بیټسمین آوټ شي هغه ښه روان هم شي خو هغه واپس کړي کوم کیپټن چې د هغې سره دا اختیارات دي چې هغه واپس کړي لکه څنګه ملګرو اوس چې که تاسو وګورئ نو په ایشاکپ کې چې دغه شان د افغانستان کوم فضلحق فاروقي و چې هغه هم دا کله چې لاس اړوي په دغه ټیم کې بیټسمین د خپل کریس نه وځي نو په دغه ټیم کې چې دا ویکټ ووهي نو دغه هم د کرکټ یو قانون دی چې دا آوټ وي خو ډېر ما داسې پلیران لیدلي چې هغه واپس کړي دي او په هغې کې د انډیا هم یو پلیر دی محمد شامی چې هغې هم یو پلیر آوټ کړی و دغسې خو بیا یې واپس کړو روهیت شرما هغه واپس راوستلو دغسې د کیپټن سره دغه یو اختیارات دي چې انجلی میتیوز ورغې په شکیب الحسن پسې یو سوال او منت یې ورته وکړو دوه درې پیر پسې ورغې چې ته د امپایرانو ته ووایه زما خو لکه هیلمټ پټه شلېدلې وه نو ما خو نه و کتلی خو هغه شکیب الحسن ورته وویل چې موږ لکه نه منو چې تا واپس کړو نو ملګرو انجلی میتیوز یو زوړ پلیر دی او دا د انجلی میتیوز اخیری ورلد کپ دی چې دا به ریټایرمنټ اعلان کوي دا به مکمل بیا نور کرکټ نه لوبوي چې دا کله نه په کرکټ باندې پوه شوی ما خو داسې آوټ ما نه دی لیدلی که نن چې ما په پیله ځل باندې ولیدو نو دغه شکیب الحسن چې کوم نن زیاتی وکړو د انجلی میتیوز سره داسې نه و په کار په کرکټ کې ځکه چې ته یو سپورټسمین یې تا له په کار دي چې داسې آوټ تا نه ورکولی تا به واپس کړی وې.